بسم الله الرحمن الرحیم دا معلومو تاریزون قدمون کتون کو سلامون او نیکی حلی اومنی دیر خواشی نیم او پا خواشی نی سرمو خبر تر لاسه کرد چه دا کابل ولایت دا سروبی ولسوالی تقریبا پا دی دری ورزو که اتویش کسان دا کرونا ویروس لوجه وجل شوی دی دا پڑا او دغه نیمګړتیاوی او په دې کې پاتې راغلی مرکزی حکومت او همدارنګه د افغانستان د روغتیا وزارت په دې دنده کې پاتې راغلی البته سروبي ولس د سروبي وګړو ته اصلا پام نه دی کړی او تر جدي غوښتنه کوو د خدای لپاره هی چارواکو د خدای لپاره د روغتیا وزارت چارواکو او د مرکزی حکومت چارواکو سروبي ولسوالۍ وژغوري د سروبي ولسوالۍ هغه غیرتی ولس کې په ټول ټاکنو کې د 2014 کال او همدارنګه د 2019 کال کې ډاکټر صاحب محمد اشرف غنی ته رایه ورکړه آیا د رایه ورکولو انجام همدا دی چې سروبي ولسوالۍ دې له یاده وتلې محترم ښاغلی ولسمشره د سروبي ولسوالۍ وژغوره محترم د روغتیا وزارت وزیر صاحب د سروبي ولسوالۍ وژغوره د سروبي ولسوالۍ په دولتي روغتون کې هیڅ هم داسې تدابیر د روغتیا وزارت له اړخه نه دي نیول شوي چې هلته اقلا یو نفر او یا هم د دوه نفرو د کرونا ویروس باندې اخته کسانو درملنه وشي تاسو ته به معلومه وي چې سروبي ولسوالۍ یو د هغو مهمو ولسوالۍ څخه ده چې د سروبي ولسوالۍ یو تاریخ لري سروبي هغه ولسوالۍ دی چې نیم کابل ته برق ورکړی سروبي هغه ولسوالۍ دی چې نیم جلال آباد ته برق ورکړی د سروبي ولس هغه مهربانه او هغه غیرتي ولس ده چې تر دې دمه یې نه کومه مظاهره او نه کوم لاریون د حکومت په ضد کړی ډېرې ناخوالې ولیدلې د سروبي ولس دا دریم ځل دی دا دریم ځل دی چې داسې ناورین پر راځي دوه او یا هم درې سیلابونه راغلل چې په سلهاو کورونه ویوړل چې په لسهاو مړې پکې وشول او همدارنګه نن هغه ورځ ده چې نن یولس کسان په سروبي ولسوالۍ کې د کرونا ویروس له وجې وفات شوي دي چې 15 میرمنې او شپږ سړي دي آیا د مرکزی حکومت او همدارنګه د افغانستان د روغتیا وزارت دنده وظیفه همدا ده چې یو ولسوالۍ چې تقریبا د 50 نه تر اویا زره پورې کسان وګړي لري دوی دپاره یوازې یو روغتون چې هغه هم کلونه کلونه کېږي چې دغه روغتون په هغه ډاکټري سیستم باندې سنبال نه ده تر دې دمه پورې پی پی ای د سروبي روغتون نه لري دغه اتویشت کسان چې د کرونا ویروس له وجې په سروبي ولسوالۍ کې په حق رسېدلي دي د هغه ناروغان ول چې دا درې څلور ورځو کې په حق ورسېدل دا په دې خاطر باندې چې موږ مجهز روغتون په سروبي ولسوالۍ کې نه لرو که چیرته موږ مجهز روغتون درلودلی موږ به نن ورځ د ورځې لس او یا یولس کسان تلفات د کرونا ویروس له وجې نه ورکوو جدي غوښتنه کوو د هغه چارواکو څخه چې د خدای لپاره سروبي ولسوالۍ وژغورئ د سروبي وګړي وژغورئ د سروبي نیمه ولسوالۍ په کرونا ویروس اخته شوي آیا همدا پاملرنه ده د مرکزی حکومت او همدارنګه د افغانستان روغتیا وزارت نمایشي کارونه کوي یعنی صرف یوازې اعلانونه تیروي یعنی عملی کار نه کوي که چیرته عملی کار کولی نن ورځ به په سروبي ولسوالۍ کې په یو ورځ کې یولس کسان تلفات د کرونا ویروس له وجې نه ورکوو موږ پر چا غږ وکړو چا ته ووایو چا ته وژاړو چا ته ورشو هغه چارواکي به چې د انتخاباتو په ورځو شپو کې له لانکروزرو او له الیکافرارو سره به سروبي ولسوالۍ ته راتلل او د خلکو تر څنګ به ول او خلکو نه به یې رایې غوښتلې چې موږ ته رایه راکړئ موږ به درته روغتون جوړ کړو موږ ته رایه راکړئ موږ برته مسجد جوړ کړو موږ ته رایه راکړئ موږ به دا وکړو موږ ته رایه را وکړئ موږ به هغه وکړو موږ به دا وکړو نن ورځ وګورئ نن ورځ وګورئ چې موږ یو مجهز روغتون په سروبي ولسوالۍ کې نه لرو موږ امبولانس نه لرو مونږ علی کافر د سروبي ولسوالۍ لپاره نه لرو چې هغه عاجل مریضان چې کوم دي چې هغه مونږ په علی کافر کې کابل مرکزی روغتونونو ته ورسوو او همدارنګه د سروبي ولسوالۍ د حکومتي روغتون ته چې په مایپر کې ټکر وشي زخمیان دې روغتون ته راوړي چې په مشالې کمره کې ټکر وشي مریضان همدې یاد روغتون ته راوړي آیا دا هغه مهم روغتون ده د هغه روغتون ده چې د کابل او د جلال آباد په لاره باندې زخمیان هم دې روغتون ته راوړل کیږي نن ورځ موږ د سروبي په دولتي روغتون کې هیڅ هم نه لرو سروبي ولسوالۍ د
کابل د ولایت د هغه مهم ولسوالۍ څخه ده. تاسو ټول ته به معلومه وي چې په سروبي ولسوالۍ کې په جګدلک کې موږ تقریبا 15 کیلومتره مربع د یاقوتو د زمرودو کان لرو. د جګدلک یاقوت زمرود په میلیونونو ډالر شوي دي. هغه مرکزی حکومت وړي، له مرکزی حکومت سره هغه بودیجه هغه پیسې دي. نن ورځ 1 میلیون 2 میلیون ډالر سروبي ولسوالۍ د دولتي روغتون سره نه کوي. او همدارنګه په سروبي ولسوالۍ کې درې لوی بندونه لرو، مایپر بند، نغلو بند، سروبي بند، چې همدارنګه نیم کابل او نیم جلال آباد ته یې برق ورکړی. موږ په سروبي ولسوالۍ کې خپل ځان باندې برق کم کړی، خو کابل ته مو برق ورکړی. د سروبي ولسوالۍ همیشه له مرکزی حکومت سره همغږی دی. د سروبي ولسوالۍ همیشه د مرکزی حکومت سره اوږه پر اوږه درېدلی دی. د سروبي ولس همیشه قربانی مرکزی حکومت ته ورکړی. تاسو به معلومه وي چې هر کال په سروبي ولسوالۍ کې موږ تر 200 شهیدان ورکوو، د ملي اردو په لیکو کې او همدارنګه د ملي پولیسو په لیکو کې. دا ډیره یوه لویه قرباني ده. د سروبي ولس تقریبا چې 80% وګړي ټول لوستي دي. نن ورځ موږ په سروبي ولسوالۍ کې الحمدلله تر دې وخته پورې موږ هغه جرمي جرایم مکم دي. دومره مهربانه دي او دومره ژمن دي خپل مرکزی حکومت ته چې تر دې دمه پورې موږ په سروبي ولسوالۍ کې 10 مجرمین په سرنوالۍ کې نه لرو. دا په دې معنی ده چې د سروبي ولس یو با مسؤلیته ولس ده. د سروبي وګړي ډیر با مسؤلیته دي. ځوانان یې ډیر پوه دي، ځوانان یې ډیر زده کړې کړي دي، حتی عالي تحصیلات لري. ډاکټران دي او همدارنګه انجینران دي او همدارنګه پوهان دي. ولې د سروبي ولسوالۍ ته کتن نه کیږي؟ ولې د سروبي ولسوالۍ سره د مهرۍ چلند کیږي؟ دا په دې معنا نه ده چې مرکزی حکومت د یوازې په تلویزیون کې اعلانونه وکړي چې قرنطین او په کورونو کښېنئ او بهر مه راوځئ. په دې خو نه کیږي چې یوازې تاسو اعلانونه ورکوئ او تاسو یوازې په تلویزیون کې اعلانونه خپاره کوئ چې په کور کښېنئ چې روغ پاتې شئ. خو په کور ناستی چې نن ورځ نه د روغتیا وزارت غږ اوري. د سروبي ولس هیڅکله هم دا تمه د ښاغلي ولسمشر محمد اشرف غني څخه نه وه چې د سروبي ولسوالۍ دې هېره شي او د سروبي ولسوالۍ ته دې خاصه پاملرنه ونه شي. د سروبي ولسوالۍ ته اصلا د کرونا وایرس پر وړاندې هیڅ کوم اقدامات د مرکزی حکومت څخه او همدارنګه د روغتیا وزارت څخه نه دي شوي. دا به اوس ډیر ناوخته وي، ډیر به ناوخته وي چې اوس د افغانستان روغتیا وزارت هغه مسؤلین راځي سروبي ته له ولس او له خلکو سره کښېني او هغوی ته به وایي چې وبخئ موږ ډیر ناوخته راغلو. او د سروبي ولسوالۍ خلک به ورنه مننه کوي. زه فکر نه کوم چې د سروبي ولسوالۍ وګړي او یا هم ولس به له هغه چارواکو اوس مننه وکړي. نږدې ټوله ولسوالۍ په کرونا وایرس اخته ده. مرکزی حکومته د سروبي ولسوالۍ هغه خلک دي چې نن تر ورځې پورې کوکنار ونه کرل، په هغه خپلو غنمو کرلو، په خپلو جوار کرلو باندې قناعت کړی. تاسو معلومه وي په افغانستان کې ځینې ولسوالۍ کې کوکنار وکرل شول، د هغوی ځایي خلک میلیونران شول، ځایي خلک پیسې وګټلې، ځایي خلک موټر لري، ځایي خلک یې کورونه ښایسته لري. د سروبي ولسوالۍ چې په دې معنا چې موږ مرکزی حکومت به یو وخت به موږ وژغوري، راځئ د مرکزی حکومت سره همغږي شو، راځئ د مرکزی حکومت سره تر څنګ ودرېږو. آیا د سروبي ولس او د سروبي خلک چې د مرکزی حکومت سره په کلونو کلونو تر څنګ ولاړ دي، په کلونو کلونو یې ملا ورتړلې ده او د کال 200 شهیدان ورکوي، نن دا ورځ دې ورځ په تمه باندې د سروبي ولسو چې نن د ورځې 12 کسان د کرونا وایرس له وجې وژل کیږي او د افغانستان مرکزی حکومت او د افغانستان روغتیا وزارت د خبر هم نه وي چې په سروبي ولسوالۍ باندې څه تیریږي او په سروبي ولسوالۍ کې څه حالات دي. د سروبي ولس هغه ولس ده ټولو حکومتونو کې په دومره سختو کې د سروبي درې مهم بندونه وساتل. دا د افغانستان مرکزی حکومت د سروبي دغه درې بندونه نه دي ساتلي، دا د سروبي غیرتي ولس ساتلي دي. په دومره جنگونه چې په سروبي باندې تیر شوي دي، په دا دومره کلونو کې د مرکزی حکومت کومه حق او کوم حقوق چې د سروبي ولس کیږي هغه نه ورکړل شوی. د سروبي ولس همیشه حوصله ښودلې، همیشه صبر کړی. نن صبر، سبا صبر، کال صبر، دو کال صبر، نور تر صبره وتلې ده. نور د صبر گنجایش د سروبي په ولس کې نشته. تاسو ته به معلومه وي چې د جګدلک د یاقودو کان چې 15 کیلومتره مربع ده، دا همیشه په کلونو کلونو د سروبي ولس وګړو ساتلی، د مرکزی حکومت خلکو نه ده ساتلی. یوازې د مرکزی حکومت راغلي او یاقوتې وړي او په میلیونو ډالرې خرڅ کړي او ساتنه یې د سروبي ولس خلکو کړی. نن ورځ
نن ورځ په کلونو کلونو باندې د سروبي د غدرې بندونه د سروبي غرتی ولس په کلونو کلونو وساتل. نن ورځ نیم کابل رڼا کړی، نن ورځ نیم جلال آباد رڼا کړی. تاسو به تاریخ کې لوستی وي چې د سروبي ولسوالۍ د جیګدلک څخه تاج محل چې نن په هندوستان کې دی، چې شاه جهان د خپلې میرمنې لپاره جوړ کړی و، چې هغه کې د سروبي ولسوالۍ د جیګدلک څخه د مرمرو تیږې وروړل شوي دي، او د مرمرو تیږې د سروبي ولسوالۍ د جیګدلک څخه هلته استفاده شوي په هغه تاج محل کې. هدف د دې ویډیو دا و چې د سروبي ولسوالۍ وژغورئ. هدف د دې ویډیو دا و چې مرکزي حکومت او د روغتیا وزارت د سروبي ولسوالۍ وژغوري، د سروبي غیرتي باشعوره باغیرته خلک دې وژغوري. د سروبي ولسوالۍ نن ورځ په 50% وګړي په کرونا وایروس اخته دي. نن یې یوازې 11 تلفات ورکړي. تاسو وینئ د سروبي ولسوالۍ ښکلا وګورئ. دا د سروبي ولسوالۍ ښکلا چې ده، دا مرکزي حکومت نه جوړه کړې. نن ورځ چې سروبی سرسبزی ده، ښایسته دی، پاک دی، سوتره دی، دا د سروبي باغیرته ولس کار دی چې نن ورځ یې سروبی پاک او سوتره ساتلی، سرسبزی ساتلی، ښایسته شنې اوبه لري، حاصلات لري، سبزیجات لري، میوه لري. د سروبي ولس یو مجهزه روغتون غواړي، د سروبي ولس مجهزه امبولانس غواړي، د سروبي ولس هلیکافټر غواړي، چې تر دې دمه د سروبي ولس او یا هم د سروبي دولتي روغتون یو هلیکافټر نه لري چې موږ ناروغ ژر تر ژره مرکزي روغتونونو ته او همدارنګه ننګرهار ته ورسوو. موږ چې هر وخت ناروغ روان کړی، یا یې په میپر کې ساور کړی او یا یې هم په مشل کمره کې ساور کړی، نو د خدای لپاره دغه غږ تر سره بدرګه کوي چې تر څو تر چارواکو ورسي. د سروبي ډیر غریب ولس ده، ډیر ناچاره ولس لري، ډیری بیکاره دي، ډیری کاروبار نه لري. د افغانستان د روغتیا وزارت سره په میلیونونو ډالر کومک وشو. دا کومک یوازې د هغو وګړو لپاره شوی ده چې په کومه سیمه کې کرونا خپره شوي وي، هغوی ته باید مجهز امبولانس، مجهز روغتونونه جوړ شي، مجهز کسان، فنی کسان ور ولېږلی شي. نن ورځ د سروبي په ولسوالۍ او په دولتي روغتون کې موږ د سر د درد ګولۍ نه لرو، مونږ پی پی ای نه لرو، او همدارنګه ډاکټر صاحبان هیڅ هم نه لري. له ټولو دوستانو او له ټولو افغانانو څخه هیله کیږي چې دغه ویډیو در سره شیر کړئ، دغه ویډیو در سره بدرګه کړئ چې تر څو تر چارواکو ورسیږي، چې تر څو جدي پاملرنه د سروبي ولس ته وشي. ډیره مننه.